الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سؤالات وجوابات دنيشستونو بدي مباركة سلسلك دا زمونږ پنځات یا نمبر نشست دی چې په دې کې د هغه سوالونو جواب ورکوو کوم چې د رونو او د خویندو له طرف نه موږ ته رارسېدلي. په دې نشست کې اولنی سوال، په دې نشست کې اولنی سوال یو ورور کړی دی چې یو سړی په یو خبره باندې بار بار قسم وخوري او بیا هغه کار وکړي چې قسم وخوري، نه به یې کوم نه به یې کوم، او په مخه به قسمونه وخوري او بیا هغه کار کوي، نو دی به یوه کفاره ورکوي که د هر پیر به جدا کفاره ورکوي؟ الجواب: هغه قسم چې هغه په یو خبره باندې بار بار وخوړی شي، نو د هغې دپاره یوه کفاره ده اگر که بار بار د قسم خوړی شوی. لکه یو سړی ده ووایي چې زما دې په الله قسم زه به پلاني سره خبرې نه کوم، زه به د پلاني سره خبرې نه کوم، زه به د پلاني سره خبرې نه کوم، سل پیرې ووایي، د دې یو کفاره ده. یا زما دې په الله قسم وي زه به د پلاني خوا نه ځم، زه به د پلاني خوا په مخه وایي او بیا لاړ شي، نو په دې کې یو کفاره ده. الله رب العزت په قرآن کې وایي: لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان. الله تاسو په هغه قسمونو رانیسي چې تاسو یې مضبوط کوي. دلته دا قسم په یو شي باندې خوړلی، نو کفاره هم یوه ده. اگر که وختونه هم جدای ګوره دا یاده کوي، لکه سحر ووایي چې زما دې په الله قسم وي پلاني خواله نه ځم، مازدیګر ووایي زه به پلاني خواله نه ځم، ماښام وي او بیا لاړ، یوه کفاره ده. ها، په یو حال کې کفاری به ډېرې راتلی شي. یو سړی دې قسم وخوړو چې زه به د پلاني سره خبرې نه کوم او بیا خبرې وکړي او کفاره ورکړه، بیا قسم وخوړو چې زه به د پلاني سره خبرې نه کوم، نو اوس به دی بله کفاره وي. وجره چې د هغې کفاره تیر شوی قسم چې د هغې کفاره خو شوې ده، د دې نه بعد چې دی بیا بل قسم خوري نو بیا به بله کفاره ورکوي. او دغه شان چې کله کارونه ډېرې جدا جدا وي، نو بیا د هر یو کار دپاره خپله کفاره ده. لکه یو سړی ده ووایي چې زما دې په الله قسم وي زه به د پلاني سره خبرې نه کوم، زما دې په الله قسم وي زه به د پلاني خوراک نه خورم، زما دې په الله قسم وي زه به د پلاني سره سفر نه کوم. دا درېونه جدا جدا کارونه دي، نو که دا کارونه وکړو نو د هر یو بیا جدا جدا کفاره ده. موږ مسله داسې بیان کړې چې یو کار باندې قسم بار بار وخوړی شي او کفاره یې نه وي ورکړي، نو بیا دې ټولو یوه کفاره ده. که چېرته کارونه جدا جدا وي، قسم په جدا جدا خبرو وخوري، نو بیا کفاري هم جدا جدا دي. او که چېرته پکې د یو پیر کفاره راوباسي، نو بیا د هغې نه بعد چې قسم خوري نو بیا به د هغې بله د هغې به بیا بله کفاره وي. او دېځ کې دا نصیحت مسلمان له پکار ده چې د خپلو قسمونو حفاظت کوي. او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې هم دا نصیحت کړی دی: واحفظوا ایمانکم، د خپلو قسمونو حفاظت وکړي. په دې طریقې سره د قسم حفاظت دي سي چې بې وجې قسمونه مه خوره. ضرورت راغی صحیح ده، کله نه کله صحیح ده، هېڅ خبره نه، خو د دې نه خپله طریقه جوړوله او په مخه قسم خوراک نه دي سي به نه کوې. یو د قسم حفاظت دا دی. دویم د قسم حفاظت دا دی
چې دی وکړو به پوره کا قسم چې دی وکړو به پوره کوه چې سو پوری ګناه نه وي دریم او چې دنه مات شو نو به کفاره ورکا د قسم حفاظت دي سي په دریو طریقو سره اول د سر نه خورمه چې ضرورت نه وي دویم چې د قسم وخوړو نو اوس یې څه کا پوره یې کا دریم چې دی مات کو نو اوس یې کفاره ورکه دې ته وایي د قسم حفاظت او مؤمن له پکارې چې د خپلو قسمونو حفاظت کوي او د الله سبحانه وتعالی دا نوم اخیسته بار بار او بیا په زړه کې د بعضو دی ولیاذو بالله چې زه په دروغو قسم خورم او بیا به یې مات کړم او بیا به کفاره ورکړم دا د الله د نوم سپکاوی کول دي بار بار د الله نوم اخیسته او د هغې نه خپل یو طریقه جوړول لکه هغه تاجر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه تذکره کړې ده په حدیث کې چې الله به ورته نه ګوري د قیامت پورې نه به ورسره خبرې کوي چې هغه د الله د نوم نه یو تجارت جوړ کړی مال پرې خرڅوي او مال پرې اخلي نو د الله د نوم قدر پکار دی بې ځایه قسمونه ډېر قسمونه د دروغو قسمونه د دین ځان لرې ساتل پکار دي والله اعلم دی ورو سوال کړی ده هم د قسم سره تعلق ساتي چې انسان قسم مات کړي او بیا کفاره ورکوي نو په دې کفاره کې دا کوم خوراک چې ورکوي د دې څومره مقدار دی الجواب اول خدا خبره یې ده چې د قسم کفاره په دوو مرحلو ده اولنۍ مرحله په دې کې اختیار دی الله درې خبرې ذکر کړي دي فکفارته اطعام عشرة مساکین من اوسط ما تطعمون اهليكم او كسوتهم او تحرير رقبه دا درې خبرې اختیار دي یا غلام مریا زادکا مریا وینځه یا لسو مسکینانو له خوراک ورکه یا لسو مسکینانو له جامې ورکه په دې کې اختیار دی اختیار معنا ده چې کومه درته اسانی هغه وکړه نو نن سبا خو دا غلامو زادول مری وینځه زادول دا نشتي نن سبا پوخاو نو پاتې دوه خبرې شوې لسو مسکینانو له خوراک ورکه یا لسو مسکینانو له کپړې جامې ورکه جامې څومره جامې دي څه مقدار دي هغه اندازه کې جامې ورکه چې انسان پکې مونځ کوي د انسان چې په څومره کپړه کې مونځ کوي نه به ډېره ګرانه کپړه لې ځان له نقصان ورکوي او نه به داسې هم نه کوي چې بلکل اسې داسې کپړه راوړي چې هغه د ورځ دوه د استعمالي داسې به هم نه کوي بیا راځو خوراک له خوراک به ورکوي اطعام الله ویلي دي پیسي ګوره نشي ورکولی دې په ځای باندې کوم ځای کې چې خوراک ټکې راشي هلته به خوراک ورکوي او بعض علما په داسې ټایم کې دا وایي چې پیسې ورکوي خو دا قول کمزورې قول دی چې شریعت کله خوراک وایي نو شریعت زموږ نه پوهه دی الله سبحانه وتعالی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا خبره بیانوي او دا وحي ورته رالیږي او په قرآن کې بیانوي نو خو الله پوهه دی په دې خبره باندې چې دې ټایم کې څه غوره دی خوراک غوره دی که پیسې غوره دي نو خوراک ته کې راغلی دی خوراک به ورکوي لسو مسکینانو له په څه طریقه به یې ورکوي د هغې دوه طریقې یا خو هم خوراک ورکه هغې دې ځان له پخوي او دا طریقه هم جایز ده چې ته خوراک پوخ کړي تیار کړي او لسو مسکینان راولي خوراک له یا لسو مسکینانو له ویسي دا هم صحیح ده نو چې خوراک پخې څنګه به من اوسط ما تطعمون اهليكم تجي خپل کور ولا تسين خوراك وركي ساجي كما عامه طريقه ده من زني نبه بكي لحد ناوري او نبه ده حدنا كميجي يعني نبه زياتيكي نبه كميجي كومي وركين وبيبا شمر وركين وبيبا نيم صاع وركي او نیم ساعت تقریبا یو نیم کیلو راځي اگر که بعض علماء ده یو نیم کیلو نه کم وي په احتیاط دي کېدای چې یو نیم کیلو ورکي یو نیم کیلو که هغه ته وریجې ورکي که هغه ته کجوره ورکي که هغه بل خوراک ورکي چې هغه دغه علاقې خوراک نو نیم ساع به ورکي او نیم ساع نه تقریبا څو جوړېږي یو نیم کیلو والله اعلم دی ورو سوال کړی دی
چې انسان جوراب په خپل کړي او په غیبه باندې مسح وکړي او به د جوراب وباسي لري کی نو دا او دس مات شو کنه. الجواب دا د علماو یو قول دی او مشهور قول دی چې جوراب ویستو سره او دس ماتي. خو تحقیقي قول دا دی چې په دې باندې څه دلیل نشته جوراب ویستو سره او دس ماتي. کله چې د انسان جوراب په خپو کړې او مسح یې وکړه او دسې برابر شو د شریعت په دلایلو سره، اوس چې ولته د اودس ماتې د هغې دپاره به هم د شریعت دلایل راوړي او په دې خبره باندې دلایل نشتي. بس دغه ویلی شوي دی چې مسح هغې شوی وه او چې هغه وویستی شوی و مسح باطله شوه چې مسح باطله شوه او دس مات شو. و دیسې دلیل پکار دی چې هغه نسی واضح ای چی آو چی انسان جورابی لری کی دا مسح نوروس دا نو دا دا دسمات شو. دیس دلیل پا دی بانی نشتی نو زمان خپز یعنی زلپ دی مطمئن دی والعلم عند الله چی پا جورابو استو سرا دا مسح نباد او دس نماتی گی والله اعلم. دا روس سوال کرده چی نن سبا خلق پا یوٹیوب بانی ویڈیوگانی چلی او پا غیب اندی پی سی گٹی نو پا دیب اندی دا پی سی گٹل سنگ دی دا سوال بار بار کی گی زمین. مختصر جواب دی داری چی پا دی یوٹیوب چینلو کی یا فیس بک کی یا بل سکی چی کم اعلانات منز کی رازی دی یو شی سپت رازی یو کمپنی بکی خبل سامان خیلی چی خلقی واخلی پا دی بندی با پی سی ملاوی گی. پی سی دی یوٹیوب والا تا فیس بوک والا تا یا بل سی چی چی آگو تم ملاوی گی ناگوی تی بیس نسبت دلور که اسے زان لائگی. دا غست جائز دی خوردی دا پر دری شرطو نئی. یو شرط دا دی دا کمی شرکی سر چی تا دا شراکت که دا با مجان نی پا دی با غوی سی پی سی ناخلی. دویم شرط دا دی سمر پیسی با تال درکی پسان دازکی بے درکی کل بے درکی چی دا واضح ای. درم شرط دا دی دا سشی پا بارکی چی سپت کی گی یا کم سامان چی خرسول کی گی اغب حلالی اغب مباحی او باقی که با دی زنانه و تصویران او سندری و حرام کارونه و بکنه که چر تا پا دی که دی زنانه و تصویران رازی یا سندری بکی رازی یا کمشی دا پاره چی دعایه کی گی ایڈبرتایز چی وطوی یا اعلان وطوی اگه شی حرامی زون پا شریط کی نو بیای پا دی بانی پیسی غسته حرام تی. اللہ پا قرآن کہوی و تعاونو علی البر والتقوى ولا تعاونو علی الاثم والعدوان دا نیکی پا کارونی کی با دیو بل سرم رست کوئی او دا گناہ پا کارونی کی با دیو بل سرم رست نکوئی دا گناہ کار دی دا گناہ کار شو نو پا دیو اندی بیا پیسی اغسط ناروا دی. او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی بسی مسلم کی دی من دعا الی هدى کان لہو من الاجر مثل اجور من تبعہ لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه. سوك چه ده گمراهي طرف ته سوك رو بلي نو پده ما ده طول و خلقو سنگ گناه چه اغو تميلاوي دي سبده تميلاوي نو بيا دي نزان لري ساتل پکار دي. ها کده دي سي کوله شي چی دی کمپنی تا دا ہوئی چی زمان گو ردیسی اعلانات پکار دی چی پاگی کی حرام سنی پاگی کی تصویران نی پاگی کی سندری نی حرام تصویران نو بیا سیدہ او کد دی طاقتی نی او اگو توی چی دا زمان مرزی دا چی منگا یوٹیوب کستا پا
ویډیو باندې په فیسبوک کې ستا په ویډیو پروګرام باندې سنې شر کړو ته باید سنې شي کولې نو بیا په دې کې په دې باندې پیسې ګټل دا بیا ناروا دي والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی چې د جمعې په ورځ د چوټي کول آیا دا په شریعت کې ثابت دي؟ د جمعې په ورځ چوټي کول چې دا د هفتی چوټي ده اسلام دې ته په څه نظر ګوري؟ الجواب استراحت او چوټي دا په دوه قسمه ده د جمعې ده چې ده اولنی مقصد اولنی قسم په دې مقصد باندې چوټي کول چې هغه صرف دنیوي مصلحت وي بس دینی په کې څه نه وي مصلحت صحیح دنیوي وجه لکه دا وایي چې دا شپږ ورځې دې نوکرانو مزدورانو کار وکړو او اوس خیر چې لکه دمه وکړي خصوصا د جمعې مونځ پکې دی هغې ته به لامبي وختي به ځي جدا دوی چوټي شوه نو دا بیا په عاداتو کې راځي په عباداتو کې نه راځي به جایز ده. او که چېرته په دې طریقې سره کېږي چې د ورځې تعظیم په دې طریقې سره کېږي چې په دې باندې به کاروبار بندې او چوټي به کې نو بیا خو دا عبادت شو او هر هغه عبادت ناروا دی چې په هغې به دلیل نه وي او موږ به تعظیم په هغه طریقه باندې کوو او د هغه څه به کوو چې شریعت موږ ته بیان کړی او شریعت د احتفال موږ ته دوه ورځو اجازت راکړی دی. کومې ورځې دي؟ وړوکی اختر ورځ او د غټ اختر ورځ. لکه مشهور حدیث دی د انس بن مالک رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله راغی مدینې ته نو د هغوی دوه ورځې وي په هغې کې به یې خوشحالي کوله لوبې به یې کولې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویي ان الله قد ابدلکم بهما خیرا منهما الله تاسو له دې په بدل کې دوه ورځې در کړي د دې نه غوره یوم الاضحى و یوم الفطر. دا حدیث امام ابو داود راوړی او د مسلمانانو په دې ملکونو کې چې جمعې په ورځ کومه چوټي نو دا خو ټول په دغه اولني قسم کې راځي غالبا هغه چوټي څوک د عبادت په نیت نه کوي هغه صرف دې دپاره یي دنیاوي مقصد پکې چې شپږ ورځې کار وکړو د یو ورځ پکې چوټي وکړي چې لکه دمو ته میلاو شي او بیا دې کار ته تازه شي او بای کې اراده دا نه چې دا زه تعبدي یو کار کوم نو بیا پکې څه حرج نشتی والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی چې یو سړی نوی کور جوړوي نو د دې دپاره حلاله کول د کور له پوره شوی نه وي یو سړی څاروي حلال کړي پروګرام وکړي یا کور پوره شي او پروګرام وکړي دا جایز دی او که نه؟ داسې سوال مخکې موږ نه یو پیر دوه شوی و جواب مختصر دی یاد ساته زه اکثر ګوره جواب چې ملګرو له ورکومه نو داسې ورته وایمه دي دوه حالات دي درې دي دوه قسمه درې دا چې کله مسله داسې تقسیم کې دا اسانه شي یادولو کې کور چې انسان جوړ کړي یا دکان تیار کړي یا هر څه آبادي چې وکړي بیا په هغې کې پروګرام کول څاروی حلالول او خلک راوسته ډوډۍ له دا په دوه قسمه دي. یو هغه اولنی قسم دا دی چې دا حلاله دې دپاره کوي چې د پیریانو نه ځان وساتي او د شرونو نه بچ شي یا د بد نظر نه ځان بچ کړي نو دا فاسد عقاید دي غلطې عقیدې دي بلکې کله نه کله شرک اکبر ته مرسي چې کله په دې ارادې وکړي چې د پیریان پرې راضي کومه چې ما نه تنګوي نو دا خو عبادت ته عبادت حق د چا دی؟ هغه د الله دی. نو اولنی حال دا شو د څه دپاره حلاله کول؟ پیریان نه ځان وساتي بس ما دغه یو خبره د بد نظر نه ځان وساتي د مصیبتونو نه د آفتونو نه ځان وساتي نو دا ناروا دي. او که په دې نیت کوي چې ځان
په نږدې کوي پیریانو ته او پیریان پرې راضي کوي او دا بیا خو د شرک ته رسي. او زه زموږ په دې علاقو کې چې کېږي نو تاسو څه خیال څه دپاره وایي؟ همدې دپاره یي چې له بد نظر نه ځان وساتو او د شر او د مصیبت نه نو دا نه راوتي. دا کار شریعت کې نه ثابت شي. او که چېرته دا وینه تویدي د پیریانو دپاره او یا د غیر الله په نوم باندې نو بیا خو شرک ته رسي ولیعاذ بالله. او که دغه درجه کې نه وي نو بیا منکر کار دی ناروا دی. دویم حال دا دی علماو د دې تذکره هم کړې ده دا ذبیحه فقهاو د دې تذکره کړې ده چې نوی کور جوړ شي او په هغې کې سړی څاروی لل کې دې ته وکیره وایي الوکیره چې یو سړی دا پروګرام وکړي دې دپاره چې خوشحالي راښکاره کړي او د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کوي نو بیا په دې کې څه حرج نشته. او هیڅ فرق پکې نشته که یو سړی د کور آبادي په منځ کې حلالوي او که په آخره کې حلالوي که هر ټیم کې کوي دا پروګرام دې کې څه حرج نشته ځکه چې ابد الله شکر ادا کوي او خلک را جمع کوي نو هیڅ خبره نه ده. او که چېرته دا پکې فایده ده کوي که چېرته د خلکو داسې عقیدې غلطه او په هغه علاقه کې مشهور یي چې کور کې خلک نوی کور جوړ کړي بیا پکې څاروی حلالوي یا نوی دوکان په کې به څاروی حلالوي او ستا اراده دی چې زه خو یې کوم په دې نیت چې د الله شکر ادا کوم نو بیا غوره دا ده چې څوک د باندې دا شک ونه کړي چې ته هم د هغوی په شان کار کې په بل ځای کې حلال کړه. لکه صحیح ده ستا کور یو ځای کې جوړ کړو دوکان دې یو ځای کې کوره وکړو د ډوډۍ د دعوت د پروګرام دا په بل کور کې وکړه چې څوک د باندې دا ګمان ونه کړي چې تم د دې خلکو په شان نظریه دی ده ته خو دا وایي چې د الله شکر ادا کوم چې د الله د شکر په طور سره دا تعالی لی او خلکو کې تقسیمي او خلکو ته راولي په بل ځای کې وکړه چې دری د هر هغه ځای نه ځان لرې ساته چې تا باندې غلط ګمان کېدی شي هغې نه به ځان لرې ساتې والله اعلم. د یو ورور سوال کړی ډېر ناشنا سوال یې کړی وایي نن سبا په انټرنیټ کې دا خبرې ډېر نشر کېږي چې د چا د منځنۍ ګوته ډېره اوږدی په ده کې دا صفت وي د چا چې د کچه ګوته ډېره وړی نو په ده کې دا صفت وي او که د چا ګوتې یو شانی نو دی دی سي او چا چې غټه ګوته ډېره پیړی دی دی سي د چا د خپو ګوتې چې اوږدې نو ده کې دا صفت وي لیدلی دي که نه دي دا ډېر نشر کېږي نن سبا. نو آیا دا هغه شان ده چې یو سړی په پالګر پسې ورشي او هغه ورله لاس ګوري د لاس دا کرښې او دا ورته وایي چې ته په مستقبل کې دا کوې او تا سره به دا کېږي دا دواړه یو شان دي او که نه؟ الجواب د دې جواب تفصیلي خو زه مختصر بیان کوم چې تاسو به پوه شي. دا طریقه د لاس په ګوتو باندې د انسان اخلاق معلومول د خپو په ګوتو باندې په مټ باندې بدن دنګ چیت موټه نری د په کهانت کې دنه نه راځي او نه دې کس ته پالګر ویلی کېږي. وجه دا د پالګر چې دی یا څوک چې ستا د لس ګوري او د لس ته کرښې پړوي نو هغه د غیبو دعوه کوي او د غیبو علم چې دی هغه د چا سره دی؟ هغه صرف د الله سره دی. نو د لس کرښې معلومول دا د کاهنانو طریقه ده د نجومیانو طریقه ده د پالګرو طریقه ده او د هغې باره کې اوس څه وعید راغلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي چې څوک اسې لاړ نو څه څه ځای ده؟ څلوېښت ورځې لمونځ نه قبلېږي. او چې لاړ او دا عقیدې وساتلې چې او دی په غیبو باندې پوهېږي بیا کافر شو ځکه چې منکر شو د قرآن نه. قرآن کې دی قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله ځمکه او اسمانونو کې چې څومره پټې خبرې د غیبو دا صرف الله ته معلومې دي. دې سوال چې سوال کې چې کومه مسله راغلې دې روچې کړې چې په صفاتو باندې سړی معلومول
نو ده جدا طريقه ده، وده پوخاني طريقه ده، معروفه طريقه ده، ده رواه ده، او ده ده فراست يو پاقسامو كيو قسم ده انسان چه تيز ذهني سره معلومي. او ده توي علماء الاستدلال بالخلق على الخلق، الاستدلال بالخلق على الخلق، يعني يو سري ده بدن ده شكلنا وده صورتنا ده ده اخلاق معلومه ولا ده معروفة طريقة ده. نوي چي سوك دنگي آغا ديشي، چي سوك چيتي آغا داي، او چاچي مري دنگي آغا ديشي، او پا دي طريقة سر دوی ده انسان ده اخلاق معلومه. او ده يو موهبه ده چه اللہ چاله ورکی. بلکه ده عرابي پا بارك رجي بعضو كتابون که علماء ده خبره نقل کرده، وي آغاوي چه انا اذا رأيت الرجل من قفا عرفت خلقه. زی چی لوی سلی سٹوینم دشانه کنه زی اخلاق پیجنم، یعنی دومره مهارت چی و سلی صرف سٹو لوینی نو تا تولیش جدی انسان که دا صفت تی نا چاو تیفا کیف اذا رأیت وجهه وی چی مخو لوینی نبیا وی ذاک کتاب نقرأه داخو بیا کتاب را تا مخامخ فروتی ویمه چی مخ را تا مخامخ کنو بیا خود الارس بینو ما. امام ابن قیم رحمه اللہ یو کتاب دے مدارج السالکین پاقی کی مقدہ ذکر کرے چی دیتا ویلکی الفراست الخلقیہ او دی بارک ڈاکٹرانو او علماؤں خبری کری دی چی دے انسان پا بدن باندے بد آگا اخلاق ماسن معلوم ہے لکہ دیسی ویلی مثال لکہ دے چاچی سر رکے دے عقل کمی دے قمقلی او دے واضح خبر ہے کتاب سخیل کری دا کم ما شمانان چی بیمارانی او یا لوی چی بیمارانی عقلی نی دا دوی سر سی اگر اوڑکی یا کل دیسی وی چی دا چا سر غٹی نو دے او خیاری کل دیسی وی باز وی دا چا چی سینہ دا یو اوگی نبل اوگی پوری فاصله دی رئی او شاعت دا ولو بمنز کی فاصله دی رئی دا اخلاقم دیر پراخی او دا کم سڑی چی دا سینه تنگی دیسی دا بدنی دیسی را طول شوی دی دیر غسکی دیر بد اخلاقی اکثر دیسی کی دا تجربه دا مام یعنی تجربه کردی دا خبر او کم سڑی سینه پراخی وینی دا اخلاقم پراخی صبر کئی تعدین کئی دیسی ذکر کردی دی علماو او تجربه کارو خلکو. بلکه دا امام ابن الجوزی رحمه اللہ کتاب دی چی آگی کی اگر یو کتابی دے کتاب الاذکیہ اخیار خلق او دے اخیار علامات پورا پا دی کتاب لکرے او یو کتابی دے کمقلانو بارک را جمع کرے دے کمقلانو خلق و صفات آگر کتاب کدی ہو کتو تب حیران شی او پا آگر کتاب کی امام ابن جوزی رحمه اللہ وی وی دے کمقلانو صفات پا دو قسم دی یو آغا صفتون چی دا آغا پا کارونو کی یعنی دا کمقل سڑی کار دیسی او دویم دا گوی پا شکل کی آغا علاماتی دا کمقل سڑی وی شکل دیسی لکه مثال ایسا با ذکر کو آغا دا وی او دا بچه تا بیا زان لبا ذکر کو بزویم دوسری چی ذکری کو بیا حری و بلت لیگی دا ایسی تجربه دا لکه مثال کی آغا دا خبر کردی دا ادوان کتابونو ما سرشتی والحمدللہ ادوانو می کتلی دی کتاب الاذکیہ و کتاب الحمقہ وی دا کمک سری گو گناہ واری او دا خبر چی سری گو گوری نو دا امام ابن جوزی رحمه اللہ دا خبر حقیقت تا نیش دی دا خدقشان اگر دا وی وی دا کم سلی چی دا مخ گولی گول بالکل او دا سترگ دیر آڑی راڑی دا سڑی سخ مکار سڑی او سبحان اللہ دا اندگ خبرو که چی سوچو کی سڑی و تحیراش او بیا اگر دا خلی خبر کردی دا او دا سترگوی کردی دا او دا کم سلی چی رنگ سپینی تک سپین دا دس صفاتی کم سلی چی رنگ سپین سوری کم سلی چی رنگ توری پا دا کس صفاتی کم سلی چی غنم رنگی مقصد داده چی لدی خبری اصل شتی یعنی دا خبر پوخانه سو وسنی نده نو دا کسیم خبری سی دی جایز دی خود دا خبر یاده کئی
چې موږ په قطعي طور سره دا خبره نه کوو. قطعي طور څه معنی ده؟ چې بالکل به دې شي. نه، دا تجربه ده، کیدی شي صحیح او کیدی شي غلط. په قطعي طور سره موږ دا خبره نشو کول. لکه اوس خلک دا وایي، وایي دنګ سړی چی دی صحیح قمقه دی. دا په قطعي طور سره به ته نه وایي چې او دنګ قمقه دی. نه، په دنګو کې پیغمبران راغلي دي، په دنګو کې صحابه کرام راغلي دي، په دنګو کې علماء کرام راغلي دي، په دنګو کې ډاکټران دي، انجینران دي. یا زمون خلکو کې دا مشهور چې کوم سړی د باډۍ نه چیتي دی مکار او دوکه بازي. دا قطعي طور سره به دا خبره نه کوي، ځکه چې په هغه خلکو کې چې د بدن نه چیتي نیکان خلک پکې شتي، صحابه کرامو کې وو، علماء پکې شتي، اولیاء الله پکې شتي. نو څنګه دا خبره کوي؟ مقصد زما د خبرې دا دی چې داسې قسمه خبرې کول څه دي؟ جایز دي، خو څه قطعي طور سره به نه کوي. یعنی دا به نه وایي چې دا یقیني ده. لکه اوس موږ دا وایي چې کوم سړي غوږونه واړی دی صحیح قمقه دی. دا نه چې ته کوم ځای کې وړوکي غوږ ولا ګورې او بس دا د قمقه دی. یا کوم سړي سر غټي دی هوښیاري لازم نه ده. موږ پکې بعض لیدلي دا سر یو قمقه دی. خو دا هسې تجربه ده، علما یې بیانوي. او اکثر دا خبرې صحیح، اکثر دا خبرې صحیح. دا صحیح والعلم عند الله. دا ورو سوال کړی دی چې موبایل باندې اذان لګول دا څنګه دي؟ د موبایل په ټلۍ باندې څه لګول؟ اذان لګول دا څنګه دي؟ نو بیا یې درته وایم په دې طریقې سره جواب چې موبایل باندې یا د موبایل په ټلۍ باندې اذان لګول د دې درې حالات دي. څو دي؟ درې. دا لګول د ټلیفون په ټلۍ باندې، کوم کال چې تا ته راځي، څوک چې تا ته رینګ کوي، هغه ټلۍ په ځای باندې اذان لګول یو دا حال. دویم، د مانځه په وخت کې چې کله د اذان وخت شي، دغه ټیم کې دا موبایل داسې په ټیم کول چې دغه ټیم کې اذان پې لګي. دویم دا حال. دریم، د راپاسېدو دپاره، د خوب نه د راپاسېدو دپاره ځان ته موبایل په ټیم کول، د مانځه دپاره یا د کار دپاره هر څه دپاره په دې اذان لګول. څو حالات شو؟ درې. اولنی حال چې دا دی چې عامه ټلۍ باندې اذان لګول، چې تا ته ټلیفون نه ځي نو تا ته به اذان غږیږي، دا نه دی جایز. ولې؟ ځکه چې دې کې د الله د توحید، د الله د نوم، د شهادت او د دې الفاظو سپکاوی دی. اذان دې دپاره خو نه دی چې ته یې په ټلۍ ولګوه، تا ته به راځي او ته یې منځ کې کټکوه او بیا به راځي او ته یې کټکوه، کله په باتروم کې راشي او کله په ګناه په ځي کې ناشي او اذان راشي. دې دپاره خو نه دی اذان. د بعضو خلکو دینداري ټوله زور ورشي کوم ځای له د دینداري زور ټول د موبایل ټلۍ له ورشي. نو په دې موبایل به یا د قرآن تلاوت لګولی او یو به اذان لګول، او دې کې داسې قسمه ریاکاري راځي. یعنی ځان شو کولت، یعنی زم څوک یمه په موبایل به ټلۍ لګولی د تلاوت. قرآن دې دپاره نه دی چې د موبایل په ټلو باندې به لګي، او نه اذان دې دپاره دی. د اذان کلمات د شریعت موږ ته ښولي، په دې سره عبادت کی، دا په موبایل په ټلو باندې نه لګي. دا خولنی حال شو. دویم حال دا دی، د اذان په وخت کې موبایل کې داسې پروګرام اچول چې د اذان په وخت کې اذان کوي، دا جایز دی. ځکه چې اذان خو دې دپاره چې تا ته د منځه وخت معلوم شي، او دا بالکل د اذان په وخت کې تا ته اذان کوي، نو په دې کې څه حرج نشته. درېیم حال کوم یو دی؟ خوب نه راپاسېدو دپاره موبایل په ټیم کول او په هغې اذان راځي. که چېرته دا دې دپاره وي، لکه اوس سړی چې سهار منزلې پرې راپاسم، به هېڅ حرج نشته. لکه څنګه چې د سهار د منځ نه مخکې هم اذان شتي،
او غي باركي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چی یوقظ نائمکم دی سره چې تاسو کوم ودی اگر پاسی او که څوک روجی نیسی نو اگر روجی بیا بندولو کوشی شروع کی د پیشمنی سوچ شروع کی به بس حال جنیشتی او کچرته اسی بلا تلی لگی لکه سهار و بجی کار لره پاسم ما زیگر 15 بجی چرته زما ما سوتم می دیو کس سره ملاقات ته راش موبایل پا ٹیم کا او پای که با ازان رایزی نو دم پا غاولنی قسم کی رایزی پا کم قسم کی رایزی پا غاولنی قسم کی نو دی پوری خودم وردی ورسیدی اس پا دی مسئلہ باندی گا داگین با دیو رو سوال کرے چی زماو دیو کس پا منز کیسا مسئلہ رالا او پاگه تیم که زمان دو زمان ناسو مسئله که بیا گواهی تا زورت را گئی نو ای زمان دا زمان گواهی کولیشی او کنا دکی چی پا تیم اگوی ناسو جواب داری مسئله داری اصل داری چی گواهی با اگه سو کورکی چی اگه بری دا تهمت نا یعنی پاگه با نیسا تهمت نلگی ممن ترضون من الشهداء قرآن کی اللہ حدیث ہوئی گوئی دا آگا چاہ قبلی کی چاہ آگا بری دسے نا دا تحمت نا پاکی سوک پی تحمت نیشی لگا ولی اول خدا خبر یاد اکے توی ما خبر دا دا جمہور العلماء دا ہوئی جمہور العلماء چی ولی چی سمانا دا اکثر علماء چی دا بچی گوئی دا پلار پا حق کے دا پلار گوئی دا بچی دا پارا دا نقبلی ہے اکثر علماء دا رائد وی دلتا تهمت پا کشتی سی تهمت تی چیر دا پلار دی نکی دیشی دی زوی تسی مائلی دیر پار بخبر اکی یا زوی دی نو دی با دا پلار دی پار خبر اکی ذکر شیخ الاسلام بن تیمیہ رحمه اللہ وی مجموع الفتاوى كما قد خبر تفصيلا ذكر كرده أكثر العلماء على أن شهادة الوالد وشهادة الولد لوالده لا تقبل شذا قسم قوانين تبليك ده دريما خبر شو دريما بعض علماء دا خبر كرده شي قوانين دا بلار بحق دا بچيكي أو دا بچي دا بلار بحقي قبليكي هو بدي شرط سرا چی دا سڑے معروفی پا دینداری باندے تحمد بھی نلگی چی دا سڑے معروفی پا سب باندے پا دینداری باندے او دا فتوح عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ مورکڑی دا خلاصہ دا جواب اگر دا شوا اصل دا دے او دا کسر علماء و مذہبوں دے چی دا پلار گوائی دا بچی پا حق کے او دا بچی گوائی دا پلار پا حق کے نقبلی یوری تهمت تلاس چرا پلار دی اگر طرف تمائی لکی ایدہ زوی دی پلار طرف تمائی لکی او زکر امام زہری رحمه اللہ دیر ناشنا خبر کرد وی دی اسلام پا اول کی دی اسلام پا اول کی با دیسی قسم گوائن قبلی دی لکه دا پلار گوائی دا بچی دا پار دا بچی دا پلار دا پار دا رور دا رور دا پار دا خزی دا خاون دا پار یا دا خاون دا خزی دا پارو دا با قبلی دے خو بیچی پا خلکو کی دینداری کم زوری شوا نو کم چی حاکمانو مشرانو اگوی بیدا قسم گوائنی رد کردے چی دا نا قبلی ولی زکی چی خلکو کی دینداری سے شوا کم زوری شوا دا دیر اخبر و خبر رکی دا دیر اخبر و خبر رکی نوی زمانگو اخبر رکی بس سوئی نن سبا خدا پرید رور رور او پلا رزوی دا پرید چی پا نسب کی دی کنا و رب الكعب پا دروغ و قسم خوری و تاثر زی گوائی لا کئی کنا کئی زمان پختانا سمر خلق ازمکی دا کشن نیوی شوی دی سری پا دی جی دا زمان نسبی دی او دا جی زمانگا عزیز دی او دا جی زمانگا خور پا وادر او دا پلانے او دا پا دی رشتو کی زی دروغ قسمون خوری نو پلا رزوی و پلا
حاصل د مسلې داری چې اصل داری چې دیسه قسم گوئی نه قبلیږي الا چې پلار یا د زوی چې گوئی ورکی چې دا په دینداری باندې د عام خلکو په منځ کې مشهور دی. د عام خلکو منځ کې داری چې یو سړی چې او زه پیژنم دیندار دی، دا سړی لکه اوس مثال کې یو سړی دی عالم دی، څه دی عالم دی، او داسې مسله راغله او د زوی مبارکې گوئی ورکړه او ټول خلک دا پیژني چې دا سړی دیندار دی عالم دی، د الله دین بیانوي، د یریږي د الله نه او دی دروغ نه وایي، عام معاملات د ده د الله په یری باندې بنا دي. نو داسې ټیم کې قاضي د گوئی قبلولی شي. والعلم عند الله، ښه دی ورو سوال کړی دی چې د بی بی حوا دا نوم په قرآن کې نشتی، نو دا کوم ځای کې راغلی؟ الجواب لازم غنه چې هره خبره په قرآن کې و، د حدیثونه یو مسله نه ثابتېږي، آثارو کوم ثابتېږي؟ صحیح خبره چې د بی بی حوا نوم په قرآن کې نشتی، خو په صحیح حدیث کې دا نوم راغلی، په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لولا بنو اسرائيل لم يخنز اللحم، كبني اسرائيل نو نغوخ بن خرابي دي دي سمان كلا جمع كور جمع كو هو منغم تلاجو كريد المن والسلوى مرزانا وقبين يا ترنجبين جي بكر داوي قادرات له نو الله من کړو د سنه جمع کول نه هغوی به جمع کول. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولولا حواء او که حواء نه وی لم تخن انثى زوجها الدهر، او که حواء بی بی نه وی نو یوې ښځې به هم خاوند سره خیانت نه وی کړی. د دې څه مطلب شو؟ نه دا تاسو ډېر لرې لاړی. نو صحیح دی، شیطان خو د وسوسه اچولو، خو د حوا په کې څه کار؟ نه جواب دري دی، دا نوي فایده یې ده کوي، او الحمدلله په دې درسونو کې به اکثر نوي فایدې اوري، خصوصا د سوال جواب چې بعض علماء داوی وی حوا دا آدم علیه السلام سره څه خیانت کړی چې پیغمبر دا خبره وکړه؟ وی که حوا بی بی نه وی ښځو به خیانت نه کوله خاوند سره، مطلب یې چې حوا خیانت کړی ځکه دا ښځې کوي خیانت، هغه څه خیانت وجایي کړی؟ علماء منځ کې اختلاف دی. وی خیانت د هغې دا و چې اول دې ونې ته هغه نږدې شوی وه او د هغې نه میوره وشکوله او بیا آدم علیه السلام له راوړه. نو دې ابتدا وکړه، نه وه په کار چې دې ابتدا کړی او بیا خپل خاوند له هم راوړه، هغه یې پکې هم ور واچوه، دا خیانت څه شی و؟ بعض علما وایي دا خیانت دا و چې آدم علیه السلام کله دې ونې له ورتو نو دې بی بی حوا ورته نصیحت نه وکړی، او په دې باندې زما زړه په دې مطمئن کېږي په دې خبره باندې چې د بی بی حوا خیانت د آدم علیه السلام سره هغه دا و چې آدم علیه السلام کله دې ونې له ورتو نو بی بی حوا له په کار و چې ورته رعایت کړی وی چې دې نه خو موږ منع کړی شوي یو، خو هغې منع نه کولی. دا د خیانت یو قسم دی که نه؟ خیرخواهي به کوي که نه د خاوند؟ هسې زموږ د ښځې به څومره خیانت کوي زه، خصوصا د بی دینه، نه خاوند منزل را پاسي، نه د ګناه نه منع کوي، نه د فحاشۍ نه منع کوي، نه د غلطو خبرو نه منع کوي، بلکې په خپلو سره هم شریکی شي، دا خیانت. دینداره ښځه هغه ده چې خاوند د ګناهونو نه بچ کوي، چې نه منې خپله غاړه به ازادي کوي، او دینداره سړی هغه ده چې ښځې د ګناهونو نه بچ کوي. مقصدي خبره څه دی حدیث کې؟ حوانم حدیث کی ثابت تے، واللہ اعلم. خدای رو سوال کردے
چې یو سړی د یو ښځې سره نکاح وکړي او میلاو شوی ورسره نه وي او یو په دوی کې مړ شي، یا ښځه مړه شي او یا خاوند مړ شي او نکاح شوی ده، نو آیا دوی د یو بل میراث اخیستی شي؟ او مسله د عدت به په دې ښځه باندې که نه وي او خاوند ورسره نه دی میلاو شوی؟ جواب یاده کوي دا خبره چې کله د ښځې او خاوند نکاح وشي او شروط پکې برابري او ارکان پکې برابري او یو په دوی کې مړ شي، نو عقد د واده خو باقي دی که نه، نکاح خو باقي ده، چې د هغې په بنیاد باندې دوی د یو بل نه به میراث وړي. لکه الله قرآن کې سوي ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لهن ولد، که ستاسو ښځې مړې شوې او د هغوی بچی نه وي نو د هغوی په مال کې نیمه ایسه ستاسو ده. فان کان لهن ولد فلکم الربع، او که د دې ښځې بچی نو خاوند ته څومره ایسه ملاوي؟ څلورمه. دغه شان ښځو ته ویلي، نو دا آیت عام دی. اوس په دې کې الله دا نه دي ویلي چې تاسو چې مړه شئ او دا خاوند د دې ښځې سره ملاو شوی، ملاو شوی خبره به کې نه شي چې ښځه خاوند دي په منځ کې میراث ثابتېږي، که دی ورسره ملاو شوی او که دی نه ملاو شوی ورسېدي په دې مسله باندې. ښه، عدت چې دی چې د یوې ښځې خاوند مړ شو، که دا خاوند د دې ښځې سره ملاو شوی دی او که نه دی، او چې د هغه په نکاح کې وي، نو په دې باندې پوره عدت دی، څلور میاشتې ولس ورځې. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة. الله وجه تاسو كي سوك مرشي وخزي دي باتيشي دا آياتهم عام دي لكن أنا دي ويلي تاسو كي سوك مرشي ودا خزي سرمي لاو شوهي ناچه دا خزي بس دا خزي بعدد تيري او پا سنن دا إمام أبو داود كي دا روايات شتي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه تبوشي دي زنانه مبارك ناغويلي ومهر بوت ملاوي وعليها العدة ولها الميراث. عدة بمتيري صدور ما يشتول سورزي او دديد باربسي ميراث كي بمبرخي، ندادا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه هم فتوى دا والله اعلم. دورو سؤال كردي تيو سري قران الولي یا ذکر او اذکار کوي او بیا دا وایي چې د دې ثواب زه پیغمبر ته بخمه یا مور پلار ته بخمه یا نورو خپلوانو ته بخمه، نو دا کار جایز دی او کنه؟ الجواب، اول به د پیغمبر دې مسلې لرا شو او بیا به د عامو خپلوانو مسلې لرا شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د عباداتو ثواب بخل دا خالص او سوچه بدعت دی، خالص او سوچه بدعت دی. یوسو خبرو پرناکی، یو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا زورت نلری، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا زورت نلری، وجہ دادا چی دادا ہدایت تدار منگتا چا خولینا؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خولی، او پس صحیح مسلم کی حدیث تے معروف من دعا الی ہدا، چا چی دا ہدایت طرف تا دعوت ورکو، نو سوک چی بیا پاگے بند عمل کے ودا خبر منی اغسری تے اجر روات. نو ده هدایت ده لاره او ده نیکی ده لاره منگ ده چه خوری ده؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوری ده که منگ ده سواب آغت نبخو اللہ و لده سواب ورکی پوشوی که نه منگ چی ده منزونه کهو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تم سواب رسی تکی ده طریقه منگ ده خوری ده منگ چی هر قسم عبادت کهو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده سواب رسی نسه زورت ده بلکه بغیر ده سفایده نه چا چی ده محنت کرده زان محروم کو او دیسی چال عجر ورکی چال اللہ غل عاسم عجر ورکی سنگا یعنی خپل عجر زائے کئی لگیا دی او زمانگو تی زورت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ بخلے دی جنت سردار دی آدم دو بجو سردار دی تیر شیرات کن کی خطاگانی طول اللہ غت معاف کری جوی موجہ دادا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ نی دخو دی او مشهور حدیث صحیح بخاری سے مسلم کی من عمل عمل لیس علیہ امرنا فهو رد،
چاچی دی سے عملو کو چیزم پی عمر نہیں دا عمل سے دے مردود دے دریم دا دریم چی سلف صالحین خلفہ راشدین او طول صحابہ کرام و تابعین دا اگوی ندانری ثابت چی اگوی سکار کڑی او بید اگوی سواب پیغمبر تا بخلی دیسی نری ثابت نو دی دریو خبرو پرانا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تر ہر عمل قرآن تلاوت تے ذکر دے قربانی دے چسا دا دی سواب پیغمبر تا بخل دا سری دا بیداد تی بیرزو عام ملو تا بخل مور پلار تا بخل ترا ماما و استاد و دیسی نو قانون یاد کئی چی مڑی تا دا آغا سا سواب ور بخلیشی او دا آغا سا سواب و ترسی چی باقی بانی دلیل ثابتی بس دلیل پر آغا لی لکہ اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویچی اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاثا یو انسان مرشو عملی سا شو ختم شو مگر دلیو کارون الا من صدقة جارية او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له بس هي مسلم كده حديث نو من دزاننا اعمال نشو خوي چه دابا مڑی بسیو کاو دابا مڑی بسیو کاو دابا مڑی بسیو کاو لکه اوز ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترا حمزه رضی اللہ عنہ وفات شوید ده اغا بی بی خدیجه رضی اللہ عنہ وفات شوید ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جون کی ده پیغمبر دلیلون وفات شوید او یوزی که ده پیغمبر ننی ثابت چه اغیر دوی ده پار قرآن ویلی و بید اغیر صحابی ور بخلی یای ده اغوی ده پار نفلی روجی نیولی یای ده اغوی ده پار نفلی منزونه کری یا اذکاری کرده وی چه ده صحاب و تبخمه یا ده قل هو صحاب و تبخمه یا ده یاسین و ده سور فاتحه صحاب و تبخم ده پا یوزی که نی ثابت نه صحاب کرامو ده کار کرده زکی چه پیغمبر نده کرده او کچه ده کار جایز وینو سلف صالحینو برو طول نمکی کرده خانو سره بوچه کم عمل لیچی باقی دلیل لاغلی ناغه یوسو عمل دیو حج ده مڑی ده طرف نه حج کول جایز دی عمره دویم فرزی روجی چی بی پاتی داگه ده طرف نیوی کی سلورم داگه ده طرف نه صدقه کول پینزم داگه ده پر دعا گفته ده پینزه اعمال لی چی ده تو که مڑی تفایده رسی کم کم دیه دارک سر حج عمره فرز روجی که بی پاتی صدقه دعا او پا دی طول کی فائدہ من سی شئی دعا پا طول کی فائدہ من چی مڑے ہوتا دیز ضرورت لری اگر دا مڑی دا پارا دعا گانے ہوتا واللہ اعلم دا رو سوال کردے دا باخرنے سوال والو چی ما تا مولی سب دا ورد خولے دے پیو مسئلہ کیوی چی تب روزانا زر پیری اللہ اکبر وے نو دا سیدے کنے دا ورد الجواب دا صوفی ورد دے کم ورد دے صوفی دا تصوف والے دی زر پیری بداوے دو زر پیری بداوے بلکہ یو لاک پیری دا سی اذکار با کمیش دی وی دا ذکر با یو لاک پیری وے دا ذکر با پنزوز زر دا لز زر گوره شریعت کی جکم اذکار را گلی دی زیاد نزیاد حدیثو را گلی دی محدود اگر سل را گلی دی او غیر محدود را گلی چی سم روی وایا وزیت آتا ویم چی سبحان اللہ با پینزه سو پیری وی او بل کسی دو چی سبحان اللہ سم روی لیش وایا کمی او گوره چی سم روی لیش زکر باز مونگتا او گوره نو دا خیر دروازه دی بندکڑا اگر زر پیری اللہ اکبر مونگ دروازه نه دا بندکڑی موکو دا خیر دروازه کولا اکڑا یوم دا سڑی دا بدعت نرامنی کو دوی منگو تا داوی چی اذکار ولی محدود پا دی پوری چی سم رہ ویلی شو آیا او محدود عدد پا شریعت کی زیاد نزیاد اخیری اگر سل لاغ لے زکر خودی مشینہ انتا زورت راوی کنا منگ چی وایو تثبوتا یا تشبیح چی منگو وایو چی دی استعمال ننے پکار او دا مشینہ دی استعمال ننے پکار إلا عند الضرورة من نور زينك مسألة بيان كده دي ترى زورتهم على راجع كده داك اسمه أذكار روجو
واستاذ يوصلوا يجي لزر بيقول الله اكبر وين دغ بغير ماشين نغنكي ما زيغر بوري تسمر ولا شي بيدي ماشين ودرو او بيا مسوتن دي بيا ماشين رو زازين يشورو ودغ عسكر شي كلا بدعات رادنكي كان نبيا با دانيني يشينا بول مرو باسي او كم جي شريعه عسكر دي الحمد لله بدي قوتو عندي خبره بركي نبكي تسبوت زورشتي او نبكي او نبكي ستا ماشينا وتا دا ماشينا دا تسبيدك يو قسم ريا كريم رئيسي لكن دا ماشين بقودي دا تشاولا يو او باس بكي تاسر خبري كيو اغا موليس بقو تاسو بيجن اغا منبر ناسي يو مسالي بياني او دا تقاي جولا كيلي تسبيه مالي او ردونا كيو دا مسالي ديسي او دا او رأو تسبيه مالي ودي تسبونا ننسبا يو ريا كريم جولا شئينا كم سلزان خيدي سلك چنی سے دین دارے بدا سی بازو آقا نمونے نالے بیچ نموالے بیچ خلق کوئی تابیہ وی زغیبتو کو پر منبر بان آقا بازو آقا وڑی تسبیح پیدا کردیا دو گوتو نیچی تایوی آقا بایی کو بدا سی لگیا ہی دا سی ستاز راو خبری کے ہو لگیا ہوئی چیتا گا ٹیم کی دیکھو رہا کم ذکر کئی آقا گوتو بانے خکو رہا دا گوتی دا قیمت پروز گوائی مور کئی آقا دا پیغمبر طریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارک رہے جی اگر وہ پا خیل آسمانی ذکر کرو یہ گوتو بودی بندون نو خیل کو رہے ذکر پیم کوا عیسیٰ پیم نہ خطا کی آو دے بدعات و خرافات نمم بچی واللہ اعلم سوالو نہ دیر پاتی شو آگے با انشاءاللہ پر روان نیشس کی جوابات کو اور اللہ جی منگ پوہ کی پا قرآن و حدیث بانج او زمان گرد کوشش نئی دا قسم نیشستون لگوال او دا جوابات دیسے پا تفسیر سرکو زگو رہے دیسے بھی علیشن پا جواباتو کی جروا دی او ناروا دی خبر ختم شو خود دوم را تفسیر پا ہر مسئلے کی دا صرف دی دا پارا چیتا سو پوشی پا دی مسئلو باند که سوال دینا سکتا پوس کی یا بزی کی بین ہوئی نو چیتا اس تا سی معلوم ہے نو که زوزا تا پوس کم چی موبیل بانی ٹھائی لگول پا سو قسم دی ازان پا موبیل بانی لگول پا سو قسم دی سوک بے بین کی نا نا نئے مرگرہ پکار دی کم کم پا دی کی کم حال جائز دی منزد پارے چی کم تلی کی گی دا جائز دی دویم خوب نر پاسی دی مطلق منزد پارا پا دا کٹیم کی جائز تھی عام ازان لگول پا موبیل باندی دا ندی پکر او دا شان کار لر پاسی او بسر او دا ندی جائز دا رنگ تون دا ولنی حال ما رنگ تون ہونے اتروز بوریو دے دا موسی او بل حال شو کل دیسیم کیگی چی دیتا ہوئی پا انتظار باندی تلی لگوالی پا انتظار باندی انتظار باندی سنگا یعنی یو کس تی تا تی تیلی پونو کو او تا پا دی خپل موبیل باندی بایو تلی یا زان یا نشید یا سدی لگوالی اگر التاوری جسو پر تا موبیل نیو چت کرے نو پا دی باندی ازان او تلاوت لگوال نیدی پکار جگه چی پا منز که ببندی او غور داره چی دا قسم دی قسم زینونا قرآن او آغا اذکار چی باقی سر عبادت کی آغا الفاظ آغا لری و ساتلش ها که نصیحت پی لگی یا یو مختصر دعای و لگو نو بایی که بس حرج نی انشاءاللہ واللہ اعلم اللہ دی من پو که با قرآن و حدیث من دی او اللہ سبحانہ وتعالی دی من طول توفیق لگی قرآن و حدیث میں دا عمل کولو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.